فلان فلان كيس في ردي دلتا يوتنو كل شيء لا عراق صخره سنشو په هغه ورځو کې چې عراق شاهي نظام او په هغه وخت کې د عراق د پاچا پر ضد کودتا وشو او د عراق پاچا او یو شمېر کسان ورسره وژل شول. نو دلتا یو شهزاده دې سړي ته وویل تاسو د عراق لپاره سپیره یست، یعنی څنګه چې عراق ته ستون شوي شاهي نظام په عراق کې پای ته ورسېد. هغه ورته وویل ای شهزاده، ما د یهودیانو پر ضد ورولېږه، تاسو ټانکونو الوتکو توغندیو ته هیڅ اړتیا نه لرئ، یوازې ما ورولېږئ بس دی. که د عراق نظام زما په وجه وړنګېدو نو یهودیانو ته به ورشم، هغوی به له منځه یوسم او بیرته به راشم، بلکې دا خو د الله جل جلاله لخوا لیکل شوی حکم و چې زه یو چا سره سپور شم او ترافیکي حادثه وشي دیږې به خیر وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی د مؤمن کار څومره حیرانون کې دی، ځکه چې د هغه په هر کار کې خیر دی. نو یو چا باندې سپیرتوب نیول کوچنی شرک دی او کله لوی شرک ته هم رسی دا ډېره مهمه خبره ده.